بدي خاركي دير فمشكلة باني يا إسلامي إذا تمنوا الشراب زدا تفكونا كبني بنت سوف فيباني با أول دي خلو فتولا دريك انتظام مكاي كذا دوائي بنت بس مكاي كذا كفن بنت بس مكاي إذا تمنوا الشراب دي كمرانا بانبور بنالي على السيدي دي كمرانا بانبور خلناكين على السيدي لدو بچوتا هر کس مسوم مدونا ودرو آئی آدی لدو بچوتا مالک تعلیمی اداروں کو تعلیم رمی آئی گی لدو بچوتا مالا اسپتالوں کو تغیلات موالجی سہولتنا در ملا گی گی لدو بچوتا لدو رشتہ داروں کا علا قسم فرقل ودر ملا گی گی علا قسم روات ملا گی گی خدا افسوس خبر دا افسوس خبر دا کرا چیز ما دا غریب خبر رات شی کرا چیز ما دا دی بی بسا دا دی بڑی وارا دا دی رشتی وارا دا دی کارڈے وارا دا غریب خبر رات شی دا بیا روڑا دا روپ قطر کی بولا نیما زمانگا توسر زنانا چی پردنا کی زنانوی دی زالیم کمرانانو نن هغه مجبوره کړې دي نن ما هغه پسټ کړې دي د ورو لپاره ولاړ دي د ورو لپاره ولاړ دي زمونږ مشران وایي با ابل عبدالمؤمن چې په یو کې کې زمونږ اوس په کې په باد باران کې په باران کې راځو خو ابل اوس په دې کې یو زنانه لګې ده لینا تګرانې او د خپلې روانې له سمور خپلې ماشومانې هغه له زه ور کړم داسې زاري حکومت باندې لعنت پر پکار دي آتا چور حکومت سما چاو وسای آتا چور حکومت آتا چور حکومت آتا چور حکومت بیا کفرس که غم ورکرور شده کفن بندو بس بکی کمرانان چی کم دی با آیاشانو که مبتلا دی با کرپشن که مبتلا دی یو مصنوعی قصدن آمدن بحرانی با دیوان دی روی سکوار و کمرانانو چی کم اغلاگانی کردی دی دا پینزا و یا کالونا دا غی دا هاتاوالو دا پار دا توجو عوامی با دی بحران که مبتلا کو چی ثابت ورز بدا قام با غنمو پسی او پولو پسی بری سرکونو بانی بدی ملونو پسی بگرزی او منگ چی کم کرپشن او لوٹ مار کرده ده منگ با اگلا مکمل طور بانی اگا با منگا یو بلن با تحفوز ورکو او دقا با منگ ختمو کلاوی منگا اسمبلی تحلیل کو کلاوی منگا اسمبلی نتحلیل کو تم اسمبلی دا ماتی دو سرا بدی قام هیس کارو سرا نشتی منگا با قیده طور بانی اون فور کرده ده منگ تا پاکستان نین ویلے کیری منگ لیو شناختی کار را کرده ده دا 1973 این موجود ده دا حکومت که یو سترگی چاڑی او کپل خان دی دا منگ تا باقیده طور بانی پڑ ده ام با دا علاج بندو بس پر منگ لکی ام با زمنگ بچول دا تحریم بندو بس پکی یو با منگ لا دا امن بندو بس پکی یو با منگ لا دا رزق بندو بس پکی کپرس که دای نکوالا نو انشاءاللہ تعالی زما بری خپل قام بانی سل پسل دا یقین ده داغ طبقنن نا گونده شوی ده چی دا دیر بی بس طبقه ده دوکم سل پیسه ده خلق ده دا دوکم سل پیسه ده خلق با منگ منتوی کهو ده جماعت با جماعت پانی ده دی سرمایدار ده دی جاگیردار ده دی پیرو کریسو با دی دفتر رو بانی بی منگ ور اچو ده سن منو نقصانو شو ده غیز موار با ده نامیات جمهوری حکومت او ده سواد پیرو کریس چکم دی او با باقیده طور بانی ده دی سی موار بای منگ نه ده جیلونو نیریگو نه منگ ده دکو نیریگو نه ده سول ایم پیو نیریگو نه ده تین ایم پیو نه منگ ایریگو منگ ده وست نه ده خواست و تکو سوال و تکو
چې د وسنه د سیدو د ډګر د جیلونو دروازې د سواد د قام د پاره کولاو کی ان شاء الله تعالی چې زما سره دا قام کوپه وګبانی ولاړی دا الله په مهرباني باندې دا سر چې کم دی یو الله ته ټکیږي انسان ته زمونږ سرونه نه ټیټ نه ټکیږي موږ به د سواد د عوامو د غریب طبقې د پاره د زنده آباد اواز به باقاعده طور باندې پورته کوو ستاسو د دې چینل په ذریعه باندې موږ د هغه چارواکو د هغه حکمرانانو ته خاص کوو دا غو په زړه کې ترس راځي دا ایوب خان په دور کې صرف چینی پټه شوې وه خلکو د مرد آباد ناره ووهله استعفا یې ورکړه دا حکمرانان پسې روزانه جلسې جلوسونه دي کم از کم چې په دې باندې نه کېږي بیا به موږ باقاعده طور باندې شنه ډانګي به راولو او د شنو ډانګو په ذریعه باندې به دا علاقې د ایم پي ایګان د دې علاقې د ایم این ایګان دا به باقاعده طور باندې سره د حکمرانانو د سواد نه به باقاعده طور باندې په برپور طریقه به یې موږ ځغلو ډېره مهرباني خدای خو عزت ساته او کم مهنگایی روانه دا دا دیر سخت دا ایوات کولا و دریگه با باشه با خواه کولا و دریگه با باشه اتخاصو سوچ وکی درونا سمره چی منتخیم نمائندگان دی کاغه ایم پی اینه کاغه ایم این اینه کاغه زمنده سیدی میر دی آغه که لازمان دی آغه که هر سوک دی زتا ستدا خبر کوم چې کم از کم کم از کم چې په دې سخت کې تا ته ایم پی ای ودر دریږي تا ته ایم این ای ودر دریږي تا ته د سیټی میر ودر دریږي تما ته وا د وټ په دوران کې چې کو سب کو سګر چې کنه ګرځي دې د خپل کو په لاسونو باندې په باندې لا سنت کې لګتي چې هر مان وټ راکا وسا هغه منتخب نو آتا ګان سجو تاسو ما ته وای سبا دا غریب ولس چې دی نن چې په جلا جاړي په 3100 او په 3200 روپۍ وړدي نو دا غریب پره کم څه نالي مطلب دا دی دی له کور کرایي ورکي که ځان له دوایي والي که غم خاجو کي ډېره مطلب دا دی موږ به همېش دپاره راوځو او مطلب دا دی د دې خلکو نمایندګي به کوو ولې د پی حق نه جوړېږي تاسو راته ووایي که نه حق جوړېږي که نه جوړېږي جوړېږي حق جوړېږي جوړېږي حق جوړېږي جوړېږي سیټي په میر حق جوړېږي جوړېږي چې دې راوځي او مطلب دا دی د دې غریب عوام نمایندګي وکړي ښه ایم پی ایګان نوره په اسلام آباد کې مزې کوي راشه نور امبري کې پراته دي راشه په غټو غټو هوټلو کې پراته دي راشه تا چې کوم موټ اغستې دی راشه اوس ته په دې تړ ودرېږه راشه د دې غریب ولس ته پوښت وکړه چې دا وړه ولې ګران دي دا چېرې ولې ګرانه ده دا وړه ولې ګران دي یاره دا غوړي ولې ګران دي یاره دا خو زمونږ حکومت دی په خیبر پښتونخوا کې د چا حکومت دی وروڼه د چا حکومت دی تی په مرکز راړی او مرکز یې په څوبه راړی هلکه موږ ته خو یو پړ کړه که تاسو ګوره اوس زمونږ چیف منسټر دی محمود خان نور هغه په قلاره ناست دی هلکه ته له پنجاب سره خبره نه شي کولی کم از کم ته له پنجاب سره خبره وکړه که نه واته ما له غنم نه راکې تا ما له اوړه نه راکې تا له ما بجلي درکړې ده تا له ما بجلي درکړې ده که نه ده درکړې د دې سپی بجلی اوره و پاک استعمالې که نه استعمالې کم از کم دا بجلی خو دې کټ کولی شي که نه چې په څومره مقدار کې تا له اوړه درکوي په دومره مقدار کې مطلب دا دی نو ته بجلی ورکړه بجلی رول هغه استعمالی وسایل هغه استعمالی د دې نمایندګانو نه څه پیدا شوه چې تاسو سملای ته لېږلي دي وروره دا خو یوازې په دې کار نه کېږي چې ته په ازاد راوځې د یو سره لاس میلاو د بل سره لاس میلاو راسه تصویر وباسمه او غوړه پیچ دې اپلوډ کوم نه د دې غریب ولس ته پوس پته کې ته چې ما لېږلې دې سملای ته به لېږلې د دې لپاره مې لېږلې چې ته کار وسانځې وکې ته د دې غریب ولس ته پوس وکې نو هغه نشته نو کم از کم زه تا خبره کوم چې وروره څومره مو نمایندګان دي په کار د دلې دا دي چې یاره د دې غریب ولس ته پوس وکې ډېره مننه چې ډېره شکریه ده ته د پین خان ځان پین خان تقریر وکړه